ښاغلی محمد عیاض صاحب چې دی راشي د صدارت څوکۍ سمبال کړي. محمد عیاض صاحب. ورپسې د اعزازي میلمه په توګه راغواړو د پښتو ژبې سپینږیری شاعر د څلورو شعري ټولګو خالق ښاغلی عین الدین لمبه صاحب راغواړو چې دی راشي پر دریځ باندې خپله څوکۍ سمبال کړي. عین الدین لمبه صاحب. زموږ د دې نننۍ مشاعرې د کوربه په توګه دعوت ورکوو د پښتو ژبې لیکوال او شاعر ښاغلي عبدالستار رایاب صاحب ته چې دی راشي د دغه نننۍ مشاعرې د کوربه څوکۍ سمبال کړي. ستار رایاب صاحب. زموږ د دې مشاعرې د ویاندوینې چارې به په مشترک ډول ترسره کوي لکه ښاغلی محمد طاهر هوتک صاحب، عبدالقادر مفتون صاحب چې دواړه د شعري ټولګو شاعران دي، شعري ټولګې چاپ شوي دي. لومړی د شعر ویلو دپاره نوبت ورکوو ښاغلي محمد طاهر هوتک صاحب ته، د هغه سره سم به دی د ویاندوینې چارې ترسره کوي. هوتک صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو د ټولو ملګرو په اجازه تر ټولو له مخه پښتو اکیډمۍ ته د پښتو ژبې د نړیوالو ورځو په حواله نن دلته د اکیډمۍ له طرفه د لمانځلو په حواله د دوی ټولو کارکوونکو ته ډاډ ورکوم او مبارکي ورکوم. انشاءالله چې دوی دا خو ترتیب نن داسې جوړ دی چې تر اوسه پورې دا زه راولاړېدم دا معلومات نه وو چې موږ ته به دا ذمهداریانې هم وي. خو بهرحال چونکې ذمهداري د ذمهداري به پوره کوو. خپل یو شعر دی وایي یا خو ساده یې چې د سترګو په جنګ نه پوهېږې، یا خو ساده یې چې د سترګو په جنګ نه پوهېږې، یا ډېر هوښیار یې چې اظهار د محبت نه کوې. یا خو ساده یې چې د سترګو په جنګ نه پوهېږې، یا ډېر هوښیار یې چې اظهار د محبت نه کوې. د کوربه په حیث خپلې چارې به هم جاري ساتو، شعرونه به هم سره وایو. تر ټولو له مخه ما ته چې کوم نومونه راغلي دي په دې کې محمد اسماعیل ورور که دلته ناست وي هغه ته بلنه ورکوم چې راسي خپل شعر تاسو ته وړاندې. محمد اسماعیل. مکړه ماته د سپین لیچو سرو بنګړو خبرې، ماته کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې، ماته کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې. مکوه ماته د سپین لیچو سرو بنګړو خبرې، ماته کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې، ماته کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې. خلکو تعلیم وکړو پر مخ د ترقۍ دې روان، خلکو تعلیم وکړو پر مخ د ترقۍ دې روان. مشترفات دې بدیا د جګړو خبرې، ماته کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې، ماته کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې. څه شوې لوی خدایه هغه پیغلې غیرتي پښتنې، څه شولې خدایه هغه پیغلې غیرتي پښتنې. لکه ملاله د میوند مور د نازو خبرې،
مت کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې مت کوه د غیرتمندو پښتنو خبرې نور کومو سپین ږیرې ګوره چې جرګې خلاصوي نور کومو سپین ږیرې ګوره چې جرګې خلاصوي زموږ له ځانه بېلوي کړي نفرتو خبرې مت کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې یا خو هغه پښتانه نورو داسې نور سول پیدا یا خو هغه پښتانه نورو داسې نور سول پیدا یا خو زما زړګی کوي د لیونو خبرې مت کوه د غیرتمندو پښتنو خبرې جګې شملې بې یاده تورې په شان وتړلې جګې شملې بې یاده تورې په شان وتړلې سمایل په تن کړم سمایل تل کوه د هغو شازمو خبرې مت کوه د غیرتمنو پښتنو خبرې مکړه ماته د سپین لیچو سرو بنګړو خبرې مت کوه د غیرتمندو پښتنو خبرې مت کوه د غیرتمندو پښتنو خبرې مت کوه د غیرتمندو پښتنو خبرې ډېره مهرباني ډېره مننه د ملګري ترنم ته یې ډاډ ورکوم ډېر مزدار یې ور بیا ډاډ ومنه